الله الرحمن الرحيم فغو ملغرو السلام عليكم زيم ستاسو رور ستاسو ملغري اقبال احمد خان زنن تاسو تا دو پرویز مشرف دا دور یو واقعیا بیانول غواړم. پرویز مشرف په خپل دوري حکومت کې د جرمني یو الکتریکل انجینیر چې دا غنوم فرانک شمیډټ وو هغه راغوښتو او هغې د کراچی الکتریک سپلای کارپوریشن چې ورته کیسکو وایي د هغې چیرمین جوړ کړو هغه ته یو ټاسک حواله کو یعنی یو کار یې ورته حواله کو چې ستا به دا کار وي چې ته موږ ته په کراچۍ او د کراچۍ په مضافاتو کې د بجلی د غلا معلومولو رپورټ راکا چې بجلی څوک څوک پټوي د بجلی غلا څوک کوي. هغه ولګېد او شپږ میاشتې مسلسل ښه محنت وکړو او یو فایل تیار کړو. دغه فایل هغه وفاقي حکومت ته ورکړو. په دغه فایل کې د دا لیکلی وو چې په سلو کې 50% بجلی د حکومت خپل ادارې پټوي یعنی په دې غلا کې د حکومت خپل ادارې ملوث دي 50% بجلی پټوي. 40% بجلی هغه کسان پټوي څوک چې سرمایه دار دي او کارخانې لري خپلې کارخانې په دغه د غلا په دې بجلی باندې چلوي او 10% هغه کسان کم چې په کچا آبادیانو کې اوسیږي غریبانان دي او د هر قسمه سهولتونو نه محروم دي او د خپلې مجبورۍ په وجه د بجلی غلا کوي. د چې کله خپل رپورټ وفاقي حکومت ته حواله کړو نو وفاقي حکومت دا وویل چې موږ به شروع د دې کچا آبادۍ د غریبانانو خلکو نه وکړو. ده دا خبره ونه منله په دې خبره خفه شو چې نه داسې نه ده پکار. پکار دا ده چې شروع اول چې کوم 50% حکومتي ادارې او 40% سرمایه دار بجلی پټۍ چې د هغو نه ریکوري وکړی شي او په دغه ریکوري کې بیا د دې غریبانانو حصه وکړی شي او دوی ته مفت بجلی ورکړی شي ځکه چې دوی د بنیادي سهولتونو محروم دي. خو حکومت وخت چې دی د ده خبره ونه منله هغوی د دغه کچه آبادۍ نه شروع وکړه. په دې باندې دی ډېر زیات خفه شو. دی بیا خپل رهایشگاه کم چې شیرټن هوټل کې وو هغې ته لاړ خپل سامان یې وتړو او دې ملک ته خیرباد وې. خو په تلو تلو کې ده دا یو خبره وکړه چې ظلم د حکومت ادارې او سرمایه دار کوي او مګل کېږي پکې غریبانان خلک. وی چې داسې ملک هیڅ کله ترقی نشي کولی او دا به همیشه داسې واروزار وي. ملګرو دا زموږ د پاکستان صورتحال دی چې زور همیشه غریب لا او هغه کس له ورکړی کېږي چې چاته د څه قسمه سهولت نه وي. دا چې کوم غټ غټ مګرمچان ناست دي په حکومت کې نو دوی ته هیڅ نه ویلې کېږي او ټوله مشکله د غریب سرله ځي. که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښ شوې وي نو خپلو نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. ډیره مننه. الله یې خاده او آباد ساته.